د جبران کرخ بلغاړي په پښتونخوا کې د خیر خیګنې یو کس یو خوانځي جوړ کړی دی چې ماشومان پکې وړیا زده کړې کوي. شاکیر رحمان شپږ کاله وړاندې د پېښور په یوه کلي کې د ماشومان لپاره دغه خوانځي بنسټ کېښود چې ډېر زده کوونکي افغانان دي. دی وایي غواړي د خلکو په مرسته او ملاتړ یې چارې لا پراخې شي او بی بی سی پښتو تلویزیون ته د خپل کار او فعالیتونه دا سکول شهید هارون اکادمی دا تقریبا شپږ کاله کیږي چې دا سکول شروع کړی دی او د دې بنیاد اصلا چې زما مشرې زوی هارون نوین رحمان هغه نن تقریبا اته کاله مخکې موټرسایکل په اکسیډنټ کې شهید شو په کالیفورنیا کې او زموږ لومبه دغه دا و چې کم تعلیم چې موږ غوښتو په خپل اولاد باندې کوو چونکې هارون په خپل مراد ونه رسېدو نو موږ دا ارمان په دې ماشومانو باندې دلته کې مرجو او الحمدلله دې ډېر زیات دا ماشومان چې په شروع کې چې موږ سکول کلا کړو شپږ کاله مخکې زموږ سره څلور څلوېښت ماشومان وو اوس الحمدلله یو نیم سل نه زیات ماشومان دي دا ماشومان چې د لومړی ټولګی نه والي تر اووم ټولګی پورې دلته کې ټول درس هم وایي سبق هم وایي زیات تعداد چې دی زه به دایم شپېته فیصده ماشومان چې دي یا زیات افغانان دي او په دې کې الکان جنکې دواړه کو ایجوکیشن دي نو دواړه پکې دي او دا ده چې د دې موسر حتی افغان معلمین هم دي ټیچرز بخدا هغه په انګریزي کې ماهران دي انګریزي کې ماسترز کړی دي او بل چې دی یو د افغان ټیچر چې هغه بخدا پښتو زکی ماشومان سره موزان سره پښتو کتابونه موزان سره ساتلي د هر کلاس د لومړی ټولګی نه والي تر پنځم ټولګی پورې یوسف آباد ورته دی علاقې ته او د دې زیات کسان چې دي افغان مهاجرین دي خو دلته کې موږ په انګریزۍ کې ورته سټریټ چلډرن ورته وایو چې په لارو کوڅو کې ګرځي نه سه جون سه ارادې نه اسم نشته نو هغه ماشومان لپاره موږ دلته کې داسې اداره کولاو که چې په دې کې برقاده موږ دې ته مفت تعلیم مفتالین مطلب چې دي تم کتابونه دي تم پنسلونه کاپیانې بیسک سټیشنری شو د دې یونیفورم سي دي د کمیس نوارې تر پتلون پورې سره د نکټای سویټر شو کوټ شو دا ټول پکې ورته موږ هر څه ورته سره د جورابې او د بوټانو د دې نه علاوه د دې چې څه ضرورت وي په سکول کې هغه ورته موږ ټول پوره کوو او باقاعده د ډیر زیات په تیزه سره سبق ست کی دی انګریزي ورته ورزي چاینیز د زده کړې د پښتو جواب ورته موږ شروع کوو زمون دلته ټول سټاف چې دی د الف نتریه پورې دا ټول چې موږ د دې تنخوا ورکو فاندز موږ اټول نول زو د ما وایف نهید موږ د دې باقاعده سپورټ کوو خو دې کې موږ سره سره ډیر ملګری د هر قوم نه په امریکا کې یورپ کې استرالیا نه حتی تایلند نه مونږ ته پیسې راځي زموږ سکول چې دا باقاعده رجستر دی پاکستان حکومت ایجوکیشن بورډ سره زموږ اپروچ د ټول نور سکولونه بل شانته دی موږ غواړو چې که فرض کړو موږ سبا دی یورپ کې یا په جاپان کې یا نور سکولونو سره موږ کمپیر کوو نو باقاعده موږ دا ویل فخر سره ویل شو چې وی آر ستاندینګ سترونګ کمپټیشن وذ دیم تاسو به خلک خارج چې راځي تاسو کې چې تاسو سره نور ماشومان لپاره زیشته موږ دی وخت کې زموږ سره بالکل زی خلاص شوی دی موږ ماشومان په برندو کې کې نولو دي یعنی شوق د علم دومره زیات دی چې دې ته تیار دي چې په برندو کې کې هم لاندې هم بره توار زین کې د دې موږ بهر کې نور وڅ موږ زه خلاص شوه
اوس د مون خلکو ته دا درخواست چې هغه دلته پاکستان کې دی او که په بهر ملکونو کې دی التجا کوو چې مونږ سره په دې ښه کار کې رامخې شي زموږ سره ملاتړ وکړي چې مونږ یو لوی ځای کې سکول خپل واسکو دې کې مونږ کامیابه شو نو ظاهر خبره مونږ به نور ځایونه هم سکاوټ کوو ګورو به چې نور کوم ځایونو کې داسې غریزي علاقو کې چېرته د خلکو وس نه رسي د سکولونو مونږ به هغې ته ځان رسو که هغه خدای دې کړي که هغه سواد شو یا ملنډي کوتل شو یا چې مونږ د دې بنیاد به داسې جوړوو چې زه زما د دنیا نه لاړ شم نو هغې نه پس بل کس به زموږ سره کسان دي چې هغې زموږ په دې ویژن په دې ایډیا باندې به دا مخکې بوځي انشاءالله تعالی د دې فاینانشل فنډس چې کوم دي هغه به سیکیور کړو مونږ زمون دا هدف هم دی چې دا مونږ تر دولسمه پورې رسوو بیا هغې نه پس خدای دې کړي چې مونږ سره دومره وس برابر شي چې مونږ دا په یونیورسټۍ کې تبدیل کړو.